जुन हकीकत ते कल तो दिलता और कल बड़ा दिलता زاوی هیڅ پکې لوستې نشم دا چې خپل کتاب سترګې دي دا خزانه د خزې په نوم یو تور داغ دی په شوندو زمانه ما او په زړه کې بل یار منم چې کله کله دا انسان دا زړه دونه مجبوره شي چې دا ګلو پځې از پو ته لاس واچي رکی بانو لا پیزړو نسر لمبکو زړو نسر لمبکو چیرا کی بانو لا پیزړو نسر لمبکو زړو نسر لمبکو داسی او بل دی دن بوکو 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 چټول جهان ځان ته حیران ګوت پوبل کو بیا گور نوابیا جوس ملزا کو سن اور ابو دا ونی مال جواب راکا جواب دتال ددی سوال جواب نشم در کولے اخر ستا داس سمج پوری دا او سر از د چ زمانم پټے نو زمان مینم بشوا یار قربان کا یار تاپ